سلام لیدونکو، ستړي مشه، وخت مو په خیر. ساسي پام را ګرځم یو تازه خبر ته چې هم د اوس متر لاسه کړ. د زبل ولی رحمت الله یارمل وای دغه کس چې په زبل ولایت کې د ملي اردو پر وی پوستي تر برید ورسته د ملي اردو جسدونو ته اور اچولای وو، تیر شپه د ځنګړو عملیاتو پر مهال څلورو نورو وسلوالو طالبانو سره ونیول شو. نوموړی نه دی ویلی چې یاد کاس د زبل په کومه سیمه کې نیول شوی دی. په زبل کې د ملي اردو پر یوه پوستې برید کې شاوخوا 25 تنه ووژل شول چې مسؤلیت یې طالبانو په غاړه واخیست، خو طالبانو ته دا ماله د دغه نیول شوي کس په اړه څه نه دي ویلي. عکس او خبر د زبل اولی څخه. نو درنو لیدونکو، دغه کس تصویر دی، تاسې ګورئ چې په زبل ولایت کې د ملي اردو جسدونو ته اور اچوله او د ځنګړو عملیاتو پر مهال له څلورو نورو وسلوالو طالبانو سره ونیول شوی دی. نو دا ډېر خبر و ده چې د داسې کار کړی دی. نو دا و تازه خبر چې تاسو سره موږ شریک کړو. تر بلې بیا ښې چارې.